سلامونه تننش په سرټیکمو د هاک محکمې ته د طالبانو د راکښ کول لپاره د هڅو دوام د ملګری ملتونو په غونډه کې د ځینو هیوادونو استادو طالبانو ته خبرداری ورکړ چې پر خزو بندیزونه لیرې کړي. زموږ له وروستۍ تعاملي خبرو اترو راهیسې طالبانو پر افغانانو خپل ظالمانه فشارونه زیات کړي دي. دا د افغان ښځو او نجونو بشري حقونه دي چې طالبان یې په ځانګړې توګه په تاوتریخوالي سره سرغړونې ته دوام ورکوي. د خبریالانو پر وړاندې د جرمونو د معافیت د پای ته رسولو نړیواله ورځ په افغانستان کې خبریالان وایي په خورا بدو کاري شرایطو کې دي. هر گونه تحت فشار قرار دادن رسانه ها و محدودیت اطلاعات باعث گسترش شایعات در کشور خواهد شد و همچنین حکومت نباید رسانه ها را به سمت و سوی که دلش میخواهد سوق بده. پر کابل پوهنتون د برید څلورمه کلیزه د پیښې د قربانیانو خپلوان او شاهدان لا هم د دغه برید وحشت یادوي. دوباره که برگشت اولین که کار کرد از دروازه را به دروازه شلیک کرد که یک از شیشی دروازه بسیار سوراخ بزرگ شد و بعد داخل آمد و به تیراندازی شروع کرد. با غزه که د پولیو د واکسین بهیر بیا پیل د اسرائیل بریدونه هم دوام لري. زه له نړۍ غواړم چې د غزې په شمال کې نسل وژنه ودروي ځکه موږ په حقیقت کې مړه یو. هغه څوک چې په بمبارۍ نه مري له لوږې مري. وضعیت کړکېچن دی. نن شنبه دولسم د لړم چې برابرېږي دوم د نومبر سره وسرګرځو بشپړ خبرنو ته زه لیمه مصباح یم. د کاناډا، جرمني او استرالیا په ګډون د نړۍ یو شمېر هیوادونه د امنیت شورا په غونډه کې یو ځل بیا د حق محکمې ته د طالبانو د راکش کولو غوښتونکي شول. په ورته وخت د اروپایي ټولنې یو شمېر غړي هیوادونه له ښځو او نجونو سره د طالبانو د چلند د غنډولو تر څنګ په افغانستان کې د جنسیتي اپارتاید په رسمیت پیژندلو غوښتنه کوي. په همدې حال کې په ملګرو ملتونو کې د امریکا استازی او یو شمېر نور هیوادونه د طالبانو تر ادارې لاندې په افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت د اندېښنې وړ ګڼي او په افغانستان کې پر خزو د ټول بندیزونو د لرې کولو غوښتونکي دي. له طالبانو سره د چلند څرګندولۍ په دې ورځو کې د هیوادونو ترمنځ د اختلاف ټکی ګرځېدلی. ځینې نړیوالې محکمې ته د طالبانو د وړاندې کولو هڅه کوي. ځینې د جنسیتي اپارټایډ په رسمیت پیژندلو او نورو د دواړو مخالفت کوي. کاناډا، جرمني او استرالیا چې څلوېښت ورځې وړاندې د هاک محکمې ته د طالبانو د راکش کولو خبر ورکړی و. د ملګرو ملتونو د پنځه اویاومې غونډې د درېیمې کمیټې په غونډه کې یو ځل بیا طالبانو ته خبرداری ورکوي چې د ښځو او نجونو پر وړاندې د خپلو سختو دریځونو لاس واخلي. زموږ له وروستۍ تعاملي خبرو اترو راهیسې طالبانو پر افغانانو خپل ظالمانه فشارونه زیات کړي دي. دا د افغان ښځو او نجونو بشري حقونه دي چې طالبان یې په ځانګړې توګه په تاوتریخوالي سره سرغړونې ته دوام ورکوي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر قانون په اګست میاشت کې تصویب شو. هم یې تبعیضي سیاستونه پیاوړي کړل او هم یې نور سخت بندیزونه ولګول. په دې غونډه کې د ایرلند، ناروې، مالتا، اسرائیلو، سلوانیا، فولینډ، نیوزیلینډ، لختین، سایټن او د اروپایي ټولنې هیوادونو د ښځو پر وړاندې د طالبانو چلند او سیاستونو په کلکه وغندل. موږ د طالبانو لخوا د بشري حقونو سیستماتیکې سرغړونې غندو. اروپایي ټولنه له افغانستان سره په تعاملاتو کې د بشري حقونو پر بنسټ چلند غواړي. جاپان، چین، سویلي کوریا، مالیزیا او پاکستان هم د بشري حقونو په ځانګړه توګه د ښځو او نجونو پر حقونو سخت بندیزونه بېساری ګڼلي دي. په دې غونډه کې امریکایي استازي هم په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت د خرابېدو په اړه خبرې کوي. په افغانستان کې په زوره د طالبانو له واکه اخیستو درې کاله تیر شوي او د بشري حقونو وضعیت هم په خرابېدو دی. طالبانو لږ تر لږه اویا فرمانونه او لارښوونې صدرې کړي چې په سیستماتیک ډول یې د ښځو او نجونو خپلواکي او د ورځنۍ ژوند حقونه په نښه کړي دي. موږ دا سیستماتیکې هڅې د جنسي ځورونې په توګه پیژنو. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازولۍ سرپرست هم طالبان په انحصار تورنوي. نړیواله ټولنه باید د افغانستان په اړه یو متحد او د بشري حقونو پر بنسټ چلند وکړي. موږ په تعاملاتو کې یو اصولي دریځ غواړو چې له طالبانو سره د هر ډول خبرو اترو لپاره د بشري حقونو په برخه کې د پام وړ پرمختګ الزامي کړي. تر دې مخکې ملګرو ملتونو او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت خبرداری ورکړی و چې تر هغه به طالبان په رسمیت ونه پیژندل شي
چې طالبان بشری حقوقو په ځانګړې توګه ښځو حقوقو ته درناوی ونه کړي. د بشری حقوقو په برخه کې د ملګری ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی د دغه سازمان په یو غونډه کې د طالبانو د بشری حقوقو د سرغړونې پر وړاندې د نړیوال ټولنې د پریکنده اقدام غوښتنه وکړه. ریچارډ بنت وایي چې د نړیوال ټولنې د توکمیز او متحد غبرګون کمیډو طالبان نور هم زور ورکړی دي. هغه همداراز د طالبانو عادي کول پر مخنیوي ټینګار کوي او په افغاني غونډو کې د ښځو او مدني ټولنو د حضور پر اړتیا خبرې کوي. ښاغلی بنت وایي د دوهې پروسه به د ښځو او مدني فعالانو له حضوره پرته یو نیمګړې پروسه وي. د بشري حقونو په برخه کې د ملګري ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی له بشري حقونو څخه د سرغړونې او د طالبانو د قانون له مخې د ډېرو محدودیتونو له لګولو خبر ورکوي او وایي چې د نیولو په مهال د جنسي تیری په اړه د باور وړ تورونه ثبت کړي دي. د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلۍ دریمه کمیټه دلته د دې سازمان د بشري حقونو ځانګړی راپور ورکوونکی د افغانستان په اړه خپل راپور وړاندې کوي. هغه وایي د طالبانو د امر بالمعروف قانون د شاریانو په ځانګړه توګه د ښځو حقونه تر پښو لاندې کوي، پر هغوی ډېر محدودیتونه لګوي، په ټولنه کې د ویرې سوری خپروي او د شاریانو حقونو له پامه غورځوي. د ریچارډ بینټ په وینا ښځې نجونې او مذهبي اقلیتونو په ځانګړه توګه هزاره ګان سیستماتیک تبعیض محدودیتونو او ګواښونو سره مخ دي. ما همدارنګه د مدني فضا د کمښت پر اقلیتونو فشارونه د پخواني حکومت د امنیتي ځواکونو قاضیانو او وکیلانو پر وړاندې پرله پسې ګواښونه، شکنجه او غیر قانوني وژنې او همدارنګه د فزیکي سزاګانو او د نیولو پر مهال د جنسي تیری معتبر تورونه مستند کړي دي. د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی په نړیوالې ټولنې د نیوکې ترڅنګ وایي چې نړیوالې ټولنې ته د متحد او قوي غبرګون کمیدو د طالبانو زړورتیا نوره هم زیاته کړې ده. هغه له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې د طالبانو د بشري حقونو سرغړونو په وړاندې پراکنده اقدام وکړي. دلته په دې خبري کانفرانس کې ریچارډ بینټ لاهیا نړیوالې محکمې ته د طالبانو وړاندې کولو پر اړتیا خبرې کوي. د ځواکویلو په اړه باید یو عملي پلان جوړ شي. په پای کې د هغه اقداماتو شاهدان وو چې څلورو هیوادونو د ښځو پر وړاندې د تبعیض له منځه وړلو د کنوانسیون له مخې له افغانستان سره اختلاف رامنځته کړی دی چې ښایي د عدالت په نړیواله محکمه کې پای ته ورسېږي. د ځوابویلو نور ډولونه د جرمونو په نړیواله محکمه کې روانې څېړنې دي چې زه همداراز د نړیوال صلاحیت د کارولو غوښتنه کوم. په افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت ته په پام سره د بشري حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی لا هم له هیوادونو غوښتي چې طالبان عادي نه کړي. نوموړي د دوحې په بهیر کې د افغان ښځو او مدني ټولنې پر فعاله ونډې ټینګار کوي او وایي چې له دې پرته هر څه په نیمګړي بهیر په ګوته کړي. طالبانو ویلي چې دوی ته د ریچارډ بینټ راپورونه ارزښت نه ورکوي، خو له بلې خوا هغه وایي چې د طالبانو د بشري حقونو سرغړونو مستند کولو ته دوام ورکوي او له نړیوالې ټولنه باید د طالبانو د حساب ورکولو لپاره پراکنده اقدام وکړي. په استانبول کې د ملي خبرو اترو د بهیر دوه ورځنۍ غونډه د تړلو دروازو تر شا پای ته ورسېده. په دې غونډه کې د تېرو حکومت یو شمېر سیاسي څیرو او یو شمېر هغه کسان چې له افغانستانه بلل شوي وه او له طالبانو سره نږدې اړیکې لري ګډون کړی و. د دغه غونډې یو شمېر ګډونوال وایي طالبان باید د افغانانو ترمنځ د همپالنې د خبرو لپاره زمینه برابره کړي. د ملي خبرو اترو اسامبلۍ په استانبول کې د تړلو دروازو تر شا دوه ورځنۍ غونډه وکړه. هغه غونډه چې د سرچینو په وینا د ترکیې لخوا یې هم ملاتړ شوی و. د دې غونډې مشري حکمت خلیل کرزي، مصطفی مستور او ادریس زمان کوله. غونډه له کومې اختتامیې خبرپاڼې پرته پای ته ورسېده، خو د ترسره کېدو یو موخه یې په افغانستان کې د دوامداره ثبات راوستل بلل شوي دي. جعفر مهدوي چې له کابله یې په دې غونډه کې ګډون کړی و، له طالبانو غواړي چې د افغانانو ترمنځ د همپالنې خبرو ته زمینه برابره کړي. سرچینو آمود ته تایید کړي چې له افغانستانه د جعفر مهدوي او عبدالقیم سجادي ترڅنګ د شکریا بارکزی، فوزیه کوفي او شاګل رضی په ګډون د ښځو د حقونو یو شمېر فعالانې هم بلل شوي وي. سرچینو همدارنګه تایید کړي چې په دې غونډه کې د افغانستان د تېر حکومت د ځینو سیاسي ګوندونو د استازو په ګډون شاوخوا 500 کسانو ګډون کړی و.
د دې غونډې برخوالو نه غوښتل چې جزئیات خپاره شي او دا غونډه له رسنیو لرې ترسره شوه. نشست هایی که درباره افغانستان برگزار شد هیچ کدام نتیجه نداد و هنوز هم روز به روز حق زنان پایمال شده میره و مردا بیکار است و خواست ما جهانی است که هر نشست که برگزار میشه حق مردم افغانستان در نظر گرفته شود. تا دیولاند هم دی بیلا بیلو نمونو لاند در افغانستان در حالات پاره دری غنده جوړ شوی دی. در ملگر ملتونو لخوا در افغانستان پاره در دوهی غنده هم تر وسط دری زلی تر سر شوی دی. پام دی دول در افغانستان پاره در مسکو فرمت غنده هم در روسیه چین و ایران پا کربه توب اشپک زلی تر سر شوی دی. پا دوها و مسکو که در غنده تر سنگ در طالبان و مخالف سیاسی چیره هم دی وینا غنده تر انوان لاند چلور زلی سر را طولی شوی. دیو ټول ګډونه حکومت جوړول له ترګری سره مبارزه د تاو تاریخ والی پای ته رسول د خزو انساني حقوقو تدرانوي او د خوانسي او پانتونو د دروازو پرانستل د ملګرو ملتونو د سیمې د هیوادونو او افغانانو لغوختنو دي. هغه څه چې په دې موده کې د طالبانو لخوا په عملي توګه له پامه غورځول شوي دي. نن د خبرالو پر وړاندې د جرمونو د معافیت د پای ته رسولو نړیواله ورځ ده. د دې ورځې په مناسبت د ملګري ملتونو سرمنشي وایي په ټوله نړۍ کې د خبریالانو پر هرو لسو وژنو کې نهیې بې سزا پاتې کیږي. د افغان خبریالانو د خوندیتوب سازمان هم په یو خبرپاڼه کې ویلي چې افغانستان د رسنیو لپاره یو له خطرناکو هیوادونو څخه دی او د طالبانو له واکمنۍ وروسته د خبریالانو شکنجه او ګواښونه زیات شوي دي. بلې خوا په افغانستان کې یو شمېر خبریالان وایي چې طالبان هڅه کوي د خبریالانو غږ غلی کړي او په ځینو ولایتونو کې د ژوندۍ موجوداتو د انځورونو پر خپرولو د بندیز لړۍ پیل کړې ده. د ملګرو ملتونو د ښوونیزې علمي او کلتوري ادارې د تازه شمیرو پر بنسټ چې د خبریالانو پر وړاندې د جرمونو د معافیت د پای ته رسولو د نړیوالې ورځې په مناسبت خپره شوي راغلي چې په ټوله نړۍ کې د خبریالانو د وژنو 50% مجرمین له سزا پرته پاتې دي. انټونی ګوټرش وایي د مجرمینو معافیت د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي د زیاتېدو لامل شوی. د ملګرو ملتونو سرمنشي پر ټولو هیوادونو غږ کړی چې د خبریالانو د خوندیتوب لپاره سمدستي ګامونه پورته کړي. د خبریالانو د ملاتړ سازمانونو په وینا د طالبانو د واکمنۍ پر مهال افغانستان د رسنیو لپاره یو له خطرناکو هیوادونو څخه بلل شوی دی. د افغان خبریالانو د ملاتړ سازمان د خبریالانو د معافیت د پای ته رسولو د نړیوالې ورځې په مناسبت په یو خبرپاڼه کې ویلي چې طالبان رسنۍ سانسور او ګواښي او د طالبانو له لورې د خبریالانو پر فعالیتونو بندیزونه او ظلمونه زیات شوي دي. یو شمېر خبریالان وایي چې دوی د طالبانو لخوا د پرله پسې زیاتېدونکي سانسور او محدودیتونو شاهدان دي. در جریان سالهای گذشته ما شاهد خشونت علیه خبرنگاران در حکومت قبلی و بازداشت ها در حکومت فعلی بودیم. امیدواریم که دولت سرپرست افغانستان به این موارد نقطه پایان گذاشته. په دې وروستیو ورځو کې طالبان هم په یو شمېر ولایتونو کې په ټلویزیونونو کې د انځورونو پر خپرېدو محدودیتونه پیل کړي او د طالبانو د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ندا محمد ندیم او د خالد نفی په مشرۍ د طالبانو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت د خبریالانو د فلم اخیستلو مخه نیولې او په دې سربیره طالبانو تر اوسه په کندهار، تخار، میدان وردګو او بادغیس ولایتونو کې د ژوندیو موجوداتو د انځورونو پر خپرېدو په ملي ټلویزیون کې بندیز لګولی دی. یو شمېر خبریالان وایي د طالبانو دا پریکړه د خبریالانو د غږ د خاموشه کولو او د افغانستان د رسنیو د محدودولو لپاره ده. هر گونه تحت فشار قرار دادن رسانه ها و محدودیت اطلاعات باعث گسترش شایعات در کشور خواهد شد و همچنین حکومت نباید رسانه ها را به سمت و سوی که دلش میخواهد سوق بده. بگذارن رسانه ها به صورت آزاد و آنچه که آزادی بیان تعریف شده فعالیت بکند تا بتواند گردش اطلاعات درست در رسانه ها بیشتر شود. د نومبر دویمه د خبریالانو پر وړاندې د جرمونو د معافیت د پای ته رسولو د نړیوالې ورځې په مناسبت د افغانستان د خبریالانو مرکز وایي چې طالبانو په تیرو دریو کلونو کې په افغانستان کې درې خبریالان وژلي او رسنۍ او خبریالان یې له لسګونو ګواښونو او تاوتریخوالو سره مخ کړي دي. د دغه بنسټ د شمیرو پر بنسټ په دې موده کې طالبانو د خبریالانو او رسنیو د کارکوونکو له حقونو څخه د سرغړونې او د هغوی پر وړاندې د تاوتریخوالي څخه کم 438 پیښې ثبت کړي دي.
نن دلارم دولسمه پر کابل په هنتون د څلورم خنړې بریټ لکلز سره برابر ده. لندن څخه څلور کال وړاندې په کابل په هنتون بریټ وشو چې په پایله کې دوه وشتنه چې ډېرې محصل و او وژل شو. د پیخې ځینې عیني شاهدان وایي چې بریټګرو په بیرحمانه ډول پر محصلینو ډزې کول او وژلې. هغه مهال د داعش خراسان څنګه د دغه بریټ مسؤلیت منلی و. څلور کال وړاندې په همدې ورځ بریټګرو کابل په هنتون په نخښه کړ او دغه په هنتون یې د ماتم په مرکز بدل کړ. په هغه ورځ د غرمې په دولس بجو درې بریټګر د دغه په هنتون د ادارې او عامه پالیسۍ په هنځي دوه ټولګیو ته ننوتل او د لاسي بمونو په غورځولو سره یې پر یو شمیر محصلینو ډزې وکړې او یو شمیر نورې ټپیان کړل. محمد راحت په کابل په هنتون کې د لړم د دولسمې برید له قربانیانو څخه دی. بس زندگی کردن با لبخند هیڅ نقص نه. نوموړی یویشت کلن و او د ادارې او عامه پالیسۍ په پوهنځي کې د څلورم کال محصل و. له څلورو کلونو وروسته لا هم د دغه محصل مور د خپل زوی له مرګه رنځوړي. از قبل برنامه طرحریزی شده بود اینقدر صلاح سبک سنگین از کجا شد و انتحاری که در دارن دروازه پنتون کابل نشد. اگر انتحاری میشد امروز ما مادرهای که اولادهای خود از دست داریم یا نمی گفتیم انتحاری بود یا نمی گفتیم که انفجار شد. چند سربازی که داخل دارن دروازه بود اینا شهید شدن، بعدن به جان اولادهای ما رفتن. اما افسوس به حال کسایی که کار انجام دادن که یک سرباز دارن دروازه بینیش حتی خون نشد و تا از تمام سربازا جان سالم بودن، فقط یا مستقیم به میسنف که بچه مراهد بود به میسنف یا عمله کدن عمله برشد. په کابل په هنتون کې د بریدګرو او د پخوانی افغان حکومت د امنیتي ځواکونو ترمنځ نښتې شاوخوا شپږ ساعته دوام وکړ او درې بریدګر پکې ووژل شول. په دغه برید کې د کابل په هنتون د یو کارکونکي او د پخوانی حکومت د ځانګړو امنیتي قطو د یو سرتیري په ګډون اتلس محصلین چې ډیری یې انجونې وې ووژل شول او څلوېښت نور محصلین ټپیان شول. پر دې سربیره شیرشاه د کابل پوهنتون اداري کارکونکی او مشتاق کوهبندي چې د ځانګړو امنیتي قطو غړی هم و ووژل شول. د دې پیښې یو شمیر ټپیان د دې برید وحشت په داسې ډول بیانوي. اولین که کار کرد از دروازه را به دروازه شلیک کرد که یک از شیشی دروازه بسیار سوراخ بزرگ شد و بعد داخل آمد و با تیراندازی شروع کرد. فایروی اول همی تو زودی که در ذهنم رسید. استاد صدا کرد گفت دختر سر تا پایین کو. خب سرکار گفت دختر سر تا پایین کو. طرف استاد دیدم که استاد خودش افتاد. یعنی در سر استاد فایر کرد. تا ما سرم پایین کنم طرف دروازه دهلیز دیدم که شیشا شکست و همی کلشن گفت تا شاجور پیش شد فقط آتش به طرف ما باد می شد. از نظر حقوقی در جمله جنایات جنگی محاسبه می شه و از جمله جرایم ضد بشری محاسبه می شه که متاسفانه نه دولت وقت افغانستان تانست کاملی نظر مورد تعقیب قرار بده و تا امروز اصلا پیگیری نشد. د داعش خراسان څنګ د دغه برید پړه پر غاړه اخیستې وه، خو تیر حکومت دغه برید له طالبانو سره تړلی وباله او ټینګار یې وکړ چې پر کابل پوهنتون برید د حقانی شبکې لخوا پلان شوی او ترسره شوی دی. دا مهال هم اقتصادي خبرونه. د هرات ولایت یو شمیر کروندګر وایي د اوبو او کیمیاوي سړی د کمښت له امله یې سږ کال وژوخه حاصل نه دی ورکړی او د حاصلاتو کچه یې کمه ده. دغه کروندګر له مرستندویو بنسټونه غواړي چې د دوی ستونزو ته پاملرنه وکړي. د هرات ولایت کروندګر وایي د کافي اوبو او کیمیاوي سرې د نشتوالي له امله یې شش کال د وږې حاصلات شنه دي. دوی وایي اقتصادي تاوان نه لري او په دې برخه کې د مرستندویو موسسو مرستې ته اړتیا ده. دې به خاطر از ای جویایی تنه که او نخورده بیایی کشیده او چوخل زور نداره.
بل لور دغه کنوارګر وای چې د اوبو در ټولودو بندونو د نشټوالي له عمله هر کال باران سلګونه متر مکعب او بل لاس ور کوي. اگر بند بسته شه چیز میشه دیگه، چند تا بند ما خوب میشه دیگه، آب رسانی بسیار میشه، کشت زراعت خوب میشه برای که څه هم تیر کال په پای او د روان کال په لومړیو کې د هرات په ګډون په لویدیځو سیمو کې ډیر بارانونه وشول، خو د اوبو د راټولېدو بندونو د نشتوالي له امله یې ډیره اندازه اوبه ونه ساتل شوې او د دغو ولایتونو کنوارګر اوس د اوبو د کمښت له جدي ستونزو سره مخ دي. تر دې وړاندې د ملګرو ملتونو ویلي وه چې په افغانستان کې وچکالي د هېواد د کرنې تر ټولو بنسټیزه ستونزه ده. او نن هم د افغانۍ پر وړاندې د بهرنۍ اسعارو بیه یو امریکایي ډالر 6.2 افغانۍ، یو یورو 2.4 افغانۍ، زر ان ریال 1.95 افغانۍ، زر هندي روپۍ 1.3 افغانۍ، یو دینار تر درهم 1.34 افغانۍ او زر پاکستاني روپۍ 2.18 افغانۍ. اوس هم بهرني خبرونه. د غزې په ترنګ کې د جګړې له دوام سره هممهاله د غزې ترنګ په شمال کې د پولیو واکسین د تطبیق بهیر بیا پیل شو. په پام کې ده چې له 100 کلونو کمه عمره له 19,000 ماشومانو د پولیو یا ګوزن واکسین دویم دوز ترلاسه کړي. په ورته وخت د اسرایلو په مرکز کې د حزب الله په توغندي بریدونو کې دیش تنه ټپیان شوي دي. د غزې په ترانګه کې د جګړې له دوام سره هممهاله د دغې ترانګې په شمال کې د پولیو واکسین د تطبیق بهیر بیا پیل شو. یونسف یا د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق وایي د واکسین د بهیر په وروستي پړاو کې چې د غزې په شمالي سیمو کې پیل کیږي، له 10 کلونو کم عمر شاوخوا 19,000 ماشومانو ته به د پولیو واکسین دوهم دوز تطبیق شي. زله نړۍ غواړم چې د غزې په شمال کې نسل وژنه ودروي، ځکه موږ په حقیقت کې مړه یو. هغه څوک چې په بمبارۍ نه مري، له لوږې مري. وضعیت کړکېچن دی. له دې اړخ د اسرایلو بریدونه لا هم دوام لري. د لمر راختو راهیسې د غزې ټرانګې په شمال کې د نصرات په پنډغالي کې نه تنه او د بیت الحیا او سبتاوي په سیمو کې 12 تنه وژل شوي دي. په همدې حال کې حزب الله د شنبې په ورځ د اسرایلو پر شمالي او مرکزي سیمو توغندیز او بي پیلوټه الوتونکي بریدونه وکړل. دا هم د اسرایلو د خطر زنګ او توغندیز ضد فعالیت. خو د اسرایلو په مرکز کې د توغندیزو بریدونو په پیل او شارون سیمه کې د 19 تنو په ګډون 13 تنه ټپیان شوي دي. 14 وه څه نشته چې تشریح کړو. له 14 وروسته ډاډه شوم چې اولادونه مې ښه دي. بهر لاړو او خاورې او دوړې مو ولیدلې. ماشومانو چیغې وهلې، ښځو چیغې وهلې او ټول هغو کورونو ته لاړل چې په نښه شوي وو. له پنجشنبې وروسته چې 3 تنه ووژل شول، دا په وروستیو ورځو کې پر اسرایلو د حزب الله تر ټولو لوی برید دی. او د نړۍ په نورو سیمو کې مو بیا کاملا هیرس او ډونالډ ترامپ د جمعې په شپه د وسکاسن ایالت تر ټولو لوی ښار ملواکي کې د 2 کیلومتر واټن په اوږدو کې خپل ټاکنیز کمپاین ترسره کړ. دیموکراتان په ملواکي کې تر ټولو ډېرې رایې لري، خو ویل کېږي محافظه کاره جمهوري غوښتونکي دغه ښار په څنډو رایې لري او ترامپ هڅه کوي هغه رایې بېرته ترلاسه کړي چې په 2020 کې له لاسه ورکړې وي. د امریکا ولسمشریزې ټاکنې به د نومبر په 15 ترسره شي او د رایې چونې پیل په دوام ولري. د رویټرز یو نظر پوښتنې چې څو ورځې وړاندې وښودل چې هرس د راجستر شوي رای ورکوونکو په منځ کې 44 په وړاندې 43 سلنه پورې له ترامپه مخکې ده. اور وژونکو د شنبې په ورځ د اسپانیا د والنسیا ښار په څنډه کې د لټون او ژغورنې عملیات پیل کړل. په اسپانیا کې له سیلابونو 4 ورځې وروسته لا هم سړکونه بند دي او موټرونه یو په بل پسې ولاړ دي. پرون د دغه هیواد چارواکو اعلان وکړ چې د سیلاب د قربانیانو شمیر 215 تنو ته لوړ شوی دی. په ورته وخت 15,000 کورونه برېښنا نه لري او اور وژونکو د سړکونو په اوږدو کې لا ولاړ موټرونو تیل جنراتورونو ته لږ دیول شوي څو برېښنا تولید کړي.
د خبر ټولګي په پای کې هم د لوبي خبرونه. په بامیان ولایت کې د څلویښتو ورزشکارانو ترمنځ د ووشو سیالۍ ترسره شوې. په دغه سیالیو کې د ځوانانو، تنکیو ځوانانو او لویانو په درجه بندي کې ورزشکارانو د یوې ورځې لپاره په بېلابېلو وزنونو کې له یو بل سره سیالۍ وکړې. د دغه سیالیو په پای کې د بامیان لوبډلو ته 15 ووشو کاران وټاکل شول. د کابل ولایت په استالف ولسوالۍ کې د اتو لوبډلو ترمنځ د والیبال د غراوی سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالۍ یوه اونۍ دوام وکړ او د محمد استالف لوبډلې په اتلولۍ سره پای ته ورسېدې. په دې سیالیو کې د محمد استالف، مولوي یعقوب شاه او اتفاق استالف لوبډلو لومړی، دویم او دریم مقامونه وګټل. په خوست او ننګرهار ولایتونو کې د لسګونو لوبډلو ترمنځ د کرکټ سیالۍ پیل شوې. 50 لوبډلې په خوست ولایت کې د 2 میاشتو لپاره او 23 لوبډلې په ننګرهار ولایت کې د 1 میاشتې لپاره سیالۍ کوي. په خوست ولایت کې دغه سیالۍ د عنایت الله لوبډلې پر وړاندې د ځوانانو ستوري لوبډلې په بریا سره پیل شوې. په ننګرهار کې هم ایان کاروان لوبډلې خان ټایګریز لوبډلې ته په 2 شپېته منډو ماتې ورکړه. ګران لیدونکو، مننه ستاسو له امله امو سره وای. که تاسو غواړئ د هیواد او د نړۍ د تازه او کره خبرونو څخه خبر اوسئ، امو د ټي وي پانی او امو ټي وي ټولنیزې رسنۍ وسره مننه. ښه شپه.